د سودا خيجي نرخنا كنا ورلا اخلا ما دا يوبنا قرزنا كنا د سودا هر اورزي د سودا خيجي نرخنا كنا ورلا اخلا ما دا يوبنا قرزنا كنا د سودا جوڑشو پا کچا کی بیا پوڑو شر جنگتا بڑی راخ کی خزیوی کنر او جنگتا بڑی راخ کی خزیوی کنر جوڑشو پا کچا کی بیا پوڑو شر جنگتا بڑی راخ کی خزیوی کنر او جنگتا بڑی راخ کی خزیوی کنر خدایت د امن هوارا ولی دل ته یو روخان سبارا ولی دل ته یو روخان سبارا ولی غریب د کومل درد تعلیم ورلا پکړ دے السلام علیکم زما د لالونو ګرانو عزتمند او لیدونکو کتونکو نن د ادب د دنیا د یو داسې صحافي شاعر ډرامه نگار افسانه نگار او ادیب سره خبره ترې کوو چې د دې ډیر زیات خدمات دي که هغه ډرامه ده که هغه شعر و شاعري ده او که هغه صحافت دی او که نورې څانګې دي و دی که خامی ورته ویم او کسو ویم ورته عادت دی چه سکرین سره نه لگی اما خوردون که دلتی او دستوره و چه مونگ تا دی او ادبی فورم دی مونگ تا ایوارو نمرا کل زما خواهش وشی ما تا دی ایوار چه دینو بیتاب سه پلاس بانده ملوشی و دی لری یو گوٹ که ناستو درو سپور دی نه تلویزیون تا نه ریڈیو تا نه اخبار تا انترویو ورکلی دا خدا زما خوش نصیبی دا چه زه په لږ زورور یم او ما ته اندازه لګي د خپلې زورورتیا دا نه چې زه په زور زورور یم زه ځان د دې شاګرد ګڼم زما استاد دی ادب کې زما استاد دی او ما ته ډېر څه زده کړل زه چې څه هم چې ته کتاب چاپ کوم یا سم کوم د بیتاب صاحب د مشورې نه بغیر نه چاپ کوم بیتاب د دې تخلص پوره نومې ګل محمد صاحب دی او والا مچه دی سرا سو خبری تری دی پا ادبی حلو زلو بانده مو کما ذاتی جوند بانده ما هم خبری وکو ذاتی جوند که دا دی چی لگه وانتی دا تا پوست پتیو کما چی دا گول محمد بیتاب سی سوک تی دا کمزی دی تعلقی دا کمزی سر دی دا ضرور دا چی اوریدون کتا و کتون کتا پتو لگی نو بیتاب سی با لگه مناسب که گنه اینو دا خپلا پی جنگلی دویم پا خپلو الفاظو کیو کی خبری مهربانی حاجی اسلام صاحب استاذ ډیرا مننه او دا خپل تعارف په خپل داسې کولی لکه سړی چې خپل سر په خپله کلی یو تعارف دی یو تعریف دی کنه او یا تعریف خو د هغې نه بده خبره ده کنه خو بس زه به دا ووایم چې ګل محمد بیتاب نوم مې دی او ادب او صحافت سره تعلق لرم د پېښور اوسېدونکی یم او بس دغه څنګه چې دا نور لیکوالان لګیا دي څه کوي د پښتو ادب سب کار ولا کوي بعضو ډېره هم کړي مونږ هم لګیا یو څه ناڅه کوو دومره کار مو نه دی کړی څومره چې په خلکو عزت راکړی دی بیا تاسو کار تاسو ډېر کړی دی خو که زه دا ووایم چې نن سبا که څوک دوه کرښې مراکاږې نو غواړي چې هغه دنیا ته ښکاره شي او بلکې دا په کار هم ده که یو سړی محنت وکړي چې د هغې نه خلک خبر شي ستاسو ماشاءالله چې تاسو له خدای پاک کوم صلاحیت تر کړی دی د پښتو ادب په هر مت کې نو د هغې ثانی نشته او لږ زما بنیادی غرض دا و چې تاسو سبق چرته وي او لوبې خرپوسې مو چرته وکړي دا خو پېښور سره نږدې سوکنو کلي کې موږ اوسو یو د نسل نه شینواري یو او همدلته په دغه سرکاري سکولونو او کالجونو کې مو سبق ویلی دی تر شپاړسمه پورې څه ریګولر څه پرایویټ خو بهرحال دغه تعلیم چې څنګه عام غریب خلک کوي زموږ د معاشرې دغه شانم کړی شپاړسم چې تاسو کړی دی دغه ام ای وته په لنډو ټکو کې وایي دا هم څه کې کړی دی دا پښتو کېږي پښتو کې ښه ماشاءالله د صحافت آغاز مو وکړو د شاعرۍ د آغاز مو وکړو د ادب د نورو څانګو آغاز مو وکړو کله مو وکړو څنګه مو وکړو نو دا جی په کال
نور لسوا یو اتیا دو اتیا کی زه په بو کالج کې ما سبق وی او افضل رضا صاحب دی خدای وبخي چې ډیر لوی لیکوال شاعر لیکوال دی هم دغه کالج نوې نوې پرنسپل لګېدل وینټر کالج کولو شو نو هغه هلته کې بزم ادب د دې الکه د کالج د طالب علمانو جوړ کړی وغه کې به مونږ هم پکې کله کله پکې سب ټپا ویلي کله پکې د چا شعر ویلي سس ویلي کله پکې خپل سس ویلي نو هغه بیا لکه داسې محسوس کو چېرې تا کې خدا شیشته په کار د زمونږ حوصله افزایی وکړه بیا دغلته کې مونږ سره یو ملګری و چې هغه په کلاس کې خو زمانه لږ وروستو خو په دې ادب کې زمانه سینیر و د هغه نوم و شیخ نورعلي نور د بادر کلي نو هغه بیا ماته وویل چې یاره داسې دا زمونږ غونډه ده په پېښور کې او شاعران راغونډېږي لیکوالان وي او ته راشه ته به واورې نو مونږ خو اول دا شی ګڼلو چې کنی دا شاعري چې ده دا بالکل کنی بس دې کېړو د انسان محنت او د غاړو څه کار نه کوي بس دا داسې احمد غوندې دی که هغه هر چا وکړو له دا خو مونږ په ړومبي ځل بیا ولیدل په هغه سرحد ادبي ټولنه کې چې یاره دا خو بهی په شعر تنقید هم کېږي شعر جوړېږي مو شعر ښه کېږي مو نو دغلته کې بیا په پبو کې دغه دې نه مخکې خوشحال ادبي جرګه وه بیا دوست محمد خان کامل صاحب چې وفات شو نو هغه دغلته دغه نږدې کلي پیشونګړو به ورته وي اوس پته جوړي پښتونګړی ورته وایي د هغې اوسېدونکي و نو د هغې په یاد کې بیا دې هغه ټولنه بدله که کامل پښتو ادبي جرګه که نو په هغې کې بیا څو کاله لکه زه ورته مسلسل تلم د هغې عهدهدارو کې م وه په هغې کې ډاکټر شیرزمان تعیزی صاحب و د هغې ورور قمر زمان قمر تعیزی صاحب و فریحان شهدا بابا دا برق صاحب به هم کله کله به داسې راتلو هغه اجلاسونو ته نو د دې مشرانو نه پېښور او دا خوا وشه چې څونه مشرانو دوی نه مو زده کړه کړو نو اول شروع خو ما د یو شاعر او لیکوال په حیثیت کړی وه نوکری ته لا نړۍ د ادب دنیا ته رالی د دې څه وجه ده نوکری ته خو جي داسې وه چې یو وخت کې خو تلی وم زمونږ د علاقې یو خان و واټ کې و عبدالله اکبر خان اکبر نوم یې شاعري هم کوله بیا شپېلۍ به یې هم غوږوله ډېر قابل سړی و دی ډي اس پي و کواټ کې هغه سره بتلو راتلو نو هغه راته ویل زه دې پولیس کې برتی شه برتی شو چې لاړو مونږ خو یې زه به څلور ګنټې ډیوټي به کوو بیا به ګرځو هغه وخت کې زما خیال دی شپږ سوه شل روپۍ تنخواه یې وه نو څوک برتی کېده نه دې کواټ کې خلک جوماتونو کې به اعلانونه کول او به هر حال بیا خو داسې څوک برتۍ له نه راتله هغې ته دا یو بله مسله وه ځکه چې دې اړۍ کې د هغې نه پیسې ډېرې وي او ما دپاره مسله دا وه چې زما خو دا ډیوټي خوښه وه خو ماړو چېرته یوه ورځ مو ورتي نه دا اچولې بس چې رالم بس وی بیا دغه تعدادې لیکلو میکلو کار کوه نو بس په تنخواه هم ګزاره هم ولاکه کېده په الاله باندې او دغه نور لاس خپې پکې مونږ نشو والې نه م واله څونه مدم کړي وه پولیس یو سلو پنځه کاله مې کړې وه البته دغلته نه مې پکې دا یو توره مې والې وه چې بی اې مې پکې کړې وه لکه هلته نه مې بی اې کړې وه نو چې رالمه بیا مې ام اے دلته وکړه او بس څنګه بې تاسې داسې وه تاسو دا تپوس وکړو که نه چې ولې مو دغه ونه کړه نو بس لویه نوکري ماته میله ونه شوه وړه ما نه کوله لکه بس که بکوله مې خو هغه دغه ټیک وکړه سپور دې نه خوړه بل دا وه چې بس قسمت خبره وه اله زمونږ پوسټونه رالی چې مونږ ورېچ داسې لکه زما د طبیعت نوکري او د اولسم اتلسم ګریډ مې لاوېده نه او ښکته ما نه کوله بس رالم په اخبار کې صحافي شوم چې ته یو ځای بل ځای کارونه کړي چېرته ترجمې کړي چېرته نو هغې کې به دومره مې لاوېده چې د هغه ګریډ مطابق نوکري مې لاوېده خو مستقل نه وه دا مسله پکې وه تر اخره تر دې ټایمه پورې بهتاب چې زما خیال دی په دې په ډرامه کې یا په نور ادبي میدان کې دا طنز او مزاح چې کوم دی دا ګران کار دی که نه او بیا دې له داسې الفاظ د هغې چون کول دا هم یو ډېر لوی هنر غواړي تاسو ریډیو باندې یو ډرامه نور په چینارونو دا لیکله او زه به دا د اورېدونکو ته او د کتونکو ته ووایم چې دا به په هفته کې دوه ورځې وه او چې په کومه ورځ به ډرامه وه په هغه ورځ به زه ډېر لیټ ډیوټیا له راوتمه خو یوه ورځ زه ډرامې ته ناست وم ما واورېده نو ما له مزه رانه کړه
یو چې په بل ورځ مې بیا واورېده نو بیا مزرانه کړه نو بیا ما د بهتاب صاحب نه تپوس کو مې بهتاب صاحب دا څه دې ته جوړ کړل نو ما ته وی تاته پته نشته د دې لیکوال بدل شوی دی دا مې هنر دی یو فن دی که نه ریډیو دغه ډرامه چې ونور په چینارونو قدم په قدم کې تاسو یو پروجیکټ وو هغې کې تاسو د انور په چینارونو لیکله په هغې کې چې کوم کردارونه وو په هغې کې چې کومې مکالمې تاسو لیکلې بنده حیران شي څومره موده دغه ډرامه چلیدلې وه د انور په چینارونو دا څومره موده تاسو لیکلې وه یا خواگرانی دبل خراب شو روزگارو نا کنا ورل اخلما دا یو بلنا قرزو نا کنا دا سودا هر او رزی دا سودا خیدی نرخو نا کنا ورل اخلما دا یو بلنا قرزو نا کنا دا سودا نو دا خوجی دا سوا چه ما دا دین مخ کی خو ریڈیو لا ڈرامی ڈیری نکلیوی ریڈیو ڈرامی چه ستخوی کنا داغه نمونه کا واخلی نو هغه خډیر شی وی خلک اولنۍ ډرامه ما ته یاد ده چې ریډیو له مالی کلی و داغه مو شوشای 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 دا کدا سره چې پښته پاس او پښته پاس بیډیر کو بیا هغه مجبور شي هر وخت بکرزداری او مسلې به وته او دا ما یو افسانه لیکلی و عرفان الله عرفان صاحب د خدای وبخي اگر اته وې د ډرامې پروډوسر او د ډرامه جوړه کړو مال خچل راتون سنت ګوړه کوم خدای بیر علاقه دا چا دا درامی یا سکرپت را کو چی داسی شیطی جوڑ که شا ما جوڑ که آقا اپروت که خو بیا پیش کردی دا دراما لیاکت سیما اپسه بو بیا دسر آقا پورتفولیو نو دا درامی اگه نه پس بیا ما مستقل لیکلی وی کرز دراما می لیکلی و اخیری فیصله و نوکر داسی مزاحیه سنجیده داسی یو تقریبا پنزوش پیتو پوری درامی ما دلتی لیکلی وی ریڈیو ریڈیو دا پا او هغې نه علاوه مختلفو پروجیکټونو له مې داسې سل دوه سوه لیکلې وې ټلویژن له مو ډرامه لیکلې ټلویژن له مې چې ځکه نه دی لیکلې نه نو ټلویژن درته ویلي نه دي که تاسو انکار کړی دی نه ویلي مې انکار هم ما نه دی کړی زه ورغلی نه یم ښه نور په چینارونو خبر راته وکړه ښه نو هغه په دې دوران کې عمر ناصر صاحب دې سره دغه پروجیکټ راغی ما ته یې وویل زه ورغلم دا و فروری 2009 چې مونږه ډراما شروع کړه نور په چینارونو ډراما شروع شو او د دې مطلب و قبایلی علاقو کې تعلیم خو دا تعلیم یوازې دا د سکول تعلیم نصابي نه اخلاقي تعلیم دینی تعلیم سوشل تعلیم کنه بهرحال دا زمونږه ټارګټ دغه کمل در دے تعلیم ورلا پکڑ دے تکام چس بچی دی کخ پل دی کخ پردی دی کخزے کا سڑ دی تکام چس بچی دی کخ پل دی کخ پردی دی کخزے کا سڑ دی ہم دغا اصل کر دے تعلیم ورلا پکر دے ہم دغا اصل کر دے په دې باندې چې مونږ ډرامه شروع کړه نو د اتویش پورې تنه مونږ ډېر مطمئن نو اتویشتمه پورې ځکه خو ناصر صاحب اتویشتمې برخې پورې او دا ډېر لوی معیار او دا ډېر لوی سټینډرډ یو هغه په شل منټه ډرامه د سهار نه هو نه ماسخوتن نه هو پورې کار باندې کوي بیا هغه وویل چې یاره دلته ما سره هغه چونکې بی بی سي ډرامه دی نه مخکې کړی وه ما سره افغانان فنکاران دي وخو دې پېښور کې اوسې دا خو پروجیکټ دی زه به یې راولم ما ورته وویل داسې په نه زړه مې وویل راولی دي چې ری وستل نو یو قسم ته یو مقابله شروع شو زمونږ د خلکو او د هغوی د فنکارانو نو د نهویشتم نه چې شروع شوه که نه بس بیا نو ډرامه بیا واقعي ده چې هغې ډېر خوند وکړو
خلکو موریدا بیا پاغه کی مو مختلف تجربه کولی لکه دا غلام محمود شهاب او مونږ سره پکینو هغه با یو دا کمال کو چې هغه به د احمد خان اواز د فضل ربی استاد اواز دا به کولی شو او دا شه د عبد الله جان استاد اواز نو تاسو دغه پروګرام به نشر کیدو د غزړی سندری نو مونږ باغه کی ځان لای وسندره خو خکړه او هغه به مو دل به مو پیروډی کړ چې دا والا نو چې هغه به ووی که نه نو هغه خلکو به وی لکه د هغه زړو سندرو په وجه باندې به د ده پیروډي به هم پکې خلکو خوښه کړه بلکې تر دې پورې چې زموږ خو مقصد ډرامه وه سندره خو نه وه خلکو به خطونه ولیکل تاسو خدای داسې داسې که دا سندره هم ولې بند که کنه ځکه هغې کې یو سندره وه هغې پسې یو سړی د مردان د کوم کلي نه راغلی و هغه عبدالله جان استاد یو سندره به تاسو غږوله زړګې مې غم جلبل کړل داسې سندره وه که نه نو هغه هغه ډرامې کردار وي هغه چې ته مچو خوړلی وي نو هغه وایي چې بې وخته مې سر کل کړلو سم اور یې په ما بل کړلو او بیا په هغې کې لکه داسې مختلف دغه به مونږ کول که نه چې یاره د احمد خان په اواز باندې مونږ دغه پیروډي پیښ او یا به هم کله کله پې سمه ټپه وکړه نو هغه خلک به دې ته دغه شول چې کنې دا هم چېرته میوزیک پروګرام دی حالانکه میوزیک پروګرام خو نه بهرحال د 2009 نه تر 2012 پورې 213 برخې دا مونږ ولیکلې او دا ټولې ډېرې کامیابې وې ځکه کامیابې ډېرې زیات دی کې تقریبا 50 یا 55 فنکاران وو مونږ سره چې په هغې کې ډېر لوی لوی فنکاران راغلي وو په هغې کې یعنی د فلمونو فنکاران هم پکې راغلي مردراز خلیل هم پکې کار کړی دی دی راغلی او سودا غلی نو ده هم پکې کار کړی دی ممتاز علی شاه خو پکې مستقل کردار زیتون بانو وه سمینه قادر وه نوشابه وه زما خیال دی چې په هغې کې خامس صاحب خو زمونږ ریهرسل ډایرکټر رامشاه طوفان وو پکې ډاکټر اسماعیل وو پکې غلام محمود شهاب وطن دوست به پکې سندرې هم ویلي او کردار بلکې هغه خو پکې یو ډېر عجیبه کردار په دې وو چې هغه بنجاري وو کلي په کلي به ناول مونږ ویدل هم سیکل اخیستې خو بیا پته ولګېد چې د قبایلي علاقو کې خو غرونه دي نو هلته سیکل هم کار نه کوي نو بیا هم هغه له خر واخیست خر باندې مې سودا خرڅوله و هغه خر سره هغه داسې خر و چا به ځای په ځای ودرېدو نو به هله روانېدو چې ده به ورته یو څو ټاپې وکړي نه لکه دا د هغه بیا هغه به کور کې ځان له یوه تبله ساتلې وه به یې غږوله او داسې نور به چې اوزګار وخت به نهیتوب به هم کوو که نه لکه د هغه پکې بلا ډېر کارونه پکې داسې غلام محمود شهاب نو هغه به پکې ځان ته د پیریانو دیوانو باچا وي که نه چا توهماتي اړخ هم پکې راټینګ وي که نه د به وي زه د هغې باچا یم نو یو ځلته هغه به پکې دغه وي چې په کوم کال چې زما د لاسه سړی او بیا په دې کې د خامس صاحب پکې درې څلور کردار ایټ اے ټایم کړي یو وروستی کردار یې چې و هغه د دې نورانشاه طوفان استاد زانګو کې به نه هغه به په ځمکه ګرانې خبرې کولې نو بیا به یې داسې زانګو یا کټ به یې ولا ځوړن کړو داسې ټالۍ به یې ورکولې نو بیا به یې د خپلو خبرو تشریح کوله دا پکې بیا بلکې تر دې پورې چې هغه یو ځل چېرته تلو نو هغه سړي ته یې وویل چې دا چرک درېیم آواز وکړي نو ما به راپاسې نو هغه ورته چې دا ټیمپیس به لګوي نه زه په ټیمپیس نه پوهېږم چرک به هم ځان سره بوتلو لکه د ټیم دپاره به چرک استعمال او ممتاز علی شاه پاشا پکې هغه پوستینه جوړې کړې هغه چونکې د قبایلو کې یو رواج دا و چې دغلته به خلکو پوستکي اچولو علاج هم کوو او د ګډ پوستکي نه کلی ګرم ته به ژمي کې به لکه د ګډ اچوو چې اوړی به یخ پوستکي به د چیلي ته وي نو دغه پوستکي اچولې هغې نه به بوی تلو جرګو له به راوتو خلک به د تښتېدل هغې پې خارق لګولې بیا به د ټولو ته خارق دي داسې نور ډېر دغه وو که نه هغه ابه چې دی به لاړو کوم ځای ته نو خلک به ترې وتښتېدل که نه خو بهرحال دا مونږ دا خو وي چې یاره که دا پوستکي موستکي علاج نه دی
او تاسو داسې وکړئ چونکې هلته خلکو عقیده په هغه حکیم باندې وه، په مولان شاه باندې طوفان پکې حکیم و، او دی پکې بیا دام وایي چې لکه ما څو کاله د جرندګړي شاګرد و، هغه سره څو کاله جرندګي تیر کړي و د حکمت. بهرحال بیا پکې څه مړي مړي مغه کړي و تښتېدلې م. بهرحال دغه نو دغه د 2009 نه تر 12 پورې 213 برخې لکه د دې مالي کلی ډېره ښایسته ډېره ښکلې ډرامه وه ډېره. ها بهتاب صاحب، په دغه ډرامه کې خبرې کوو، دا خو په ګنټو نه ختمېږي. راځه ستاسو شاعرۍ پلو یا نثر پلو، تاسو خاکې لیکئ، تاسو چې کوم کتابونه لیکلي دي د چنچڼو توت تکلونه دي، بیا تاسو ډرامه ولیکله په باچا خان، او دا غینه علاوه نور تاسو د خاکنګاری دا ډیر ګران کار دی. هغه بل خبره ده چې په ما عموم لیکلی او عنوان مو ډیر خطرناک ورکړ ورسی. دا اصل کې دا خو خیر، دا خو زمونږ یو اوسه غسړی والله دی وبخې سو پات شوی دی، دا غزو نوم نشم غشتې نو هغه نوم یې تیار پوتو نو بس تا ته موږ وبخو. بهرحال تاسو دغه خبره وکړه خاکنګاری د کتابونو د نثر د شاعرۍ اول خو ما چونکی ومې وی چې څنګه شوروم د شعر نه کړی و، اول خو ما یو کتاب چاپ کړی و 1900 یو کم نوی کې د شاعرۍ دا غي قافله نو بس لورو کالو شاعري و بس هغه یو مرګري مو نومې سو قافله قافله خو دا غي شته اوسه نشته دی بس خو بهرحال چاپ شوی و. او بیا دا غي نه پسته ډیره موده ما کتاب میتاب نو چاپ کړی و، را سره داسې دغه مغه بینو. بیا په 2018 کې چې دی نو یو کتاب ما د تکلونو په ګډي دی او څو خاکې دي پکې د چرچونو تو دا چاپ کړو. بیا د هغې نه پسته ما بل یو کتاب چاپ کړو د خاکو روښانه سیرې، د هغې نه پسته ما بل کتاب د خاکو چاپ کړو د دستار سړي، او هغې نه پسته اوسوس یو نږدې دغه کې یو کتاب بل چاپ شو چې هغه ټولې سیاسي خاکې دي د سر سړي. نو دا درې څلور کتابه چې یو د ډرامې نه نه یو دا ودرېږه چې دا هته شمارم. نو دا درې څلور کتابه خو د خاکو یو د تکلونو دی لږې خاکې دي، او دا درې خو خالص خاکې دي. دې نه پسته بیا یو بل کتاب و زما چې هغه ما احادیثو د مجموعو د امامانو په هکله یو کتاب لیکلی و، ریډیو له مې فیچرونه لیکلي و، د هغې نوم دی د علم خار. دا یو بل کتاب دی، دا ریډیایي فیچرونه دي چې په ریډیایي فیچرونه چې ته په پښتو کې نه دي چاپ شوي. بیا د هغې نه پسته چونکې ما د دې اخباري صحافت په دوران کې وخت پوښتې لیکوالو سره مرکې کړي وي، نو هغه کتاب چاپ دی تاریخي مرکې په نوم باندې. او هغې نه پسته چې دی نو ما په باچا خان باندې یوه ډرامه لیکلې وه، هغه چاپ ده. او اوسوس چې دی نو په خوشحال خټک باندې ما یوه ډرامه لیکلې وه، هغه هم چاپ شوې ده، هغه هم چاپ شوې ده. او داسې وګڼه چې دوه یا درې کتابونه دا ما سره د خاکو تیار پاتې دي. یو نوم دی د کار سړي، او بل نوم دی د شمار سړي. نو زما خیال دی چې که زه دا ووایم د معیار خو د خلکو کار دی چې هغه ته په کم نظر باندې ګوري، که نه دا زما کار نه دی. خو شاید چې ما د ټولو نه زیاتې خاکې په پښتو کې لیکلي دي، ځکه چې تقریبا څه اتیاو نه اوړي که نه مختلفو کتابونو کې چې دا راغونډې کې تقریبا د اتیاو نه اوړي، ځکه په دې فن کې بالکل کار نه دی. دا راته ووایي چې تاسو شاعري هم کړې ده، نو کم کلام مو په ریډیو یا په ټلویزیون چا فنکار ویلې دی؟ یاره په ریډیو باندې خو نه دی ویلې، ځکه چې ریډیو کې ما چونکې مسلسل کار کوم نو دا راته ډېره مناسب نه ښکارېده چې زه دا شی وکړم. البته په ټلویزیون باندې یو څو فنکارانو ویلي دي، لکه انور خیال ویلي و، فرزانی ویلي و. مهتاب صاحب، نن سبا تاسو په وادت اخبار کې به حیثیت ایډیټر یا څه کار کوئ؟ دلته کې زه چې دی نو د رنګین دا چې کوم کلر ایډیشن دی دی انچارج یم، دغه زما کار دی. دغه دوه صفحې چې کومې په خصوصي ایډیشن دی دی رنګین، نو زما په ذمه دغه جوړ. ملګرو، بهتاب صاحب سره خو زما خیال دی که موږ په
پګینټو نه پښ یو شوارو زم خبري وکړو ټولې د کار خبري دي او زه تم لرم دا ملګرونه چې د بیتاف سي په دې خبرو کې بدی ته ډیر سملو شي ډیر مننه زه خوش نصیب یم چې بیتاف سي تر اوسه پورې چا ته هم انټرویو نه ورکړی نه ډیر مننه ساسو یو جهان مننه الله خوشاله ست الله مکلم کی برکت ډیر مهرباني زه به بیا دا وې ما چې ما نه بازي ملګری پدې خپوم شي چې راته ناراضي موږ ته انټرویو لرو ما ته خزان د دې ورچري منخ کوي او کوي وسړی راغلی دی دلته ناشته او سره ملما دی نو هغه سره به تصویر مو باس هغه له انټرویو مکو سبقم تر بل پروګرام پوری اجازه راکې د لوی الله په مان د خط لیکلو منات بیا د لوستلو منات کلا پردو تم منات کلا دخپلو منات کلا پردو تم منات کلا دخپلو منات پدې سوالونو بتر عمر امختانو ما کنا خواندانو ما پدې سوالونو بتر عمر امختانو ما کنا خواندانو ما پدې خيار زمانہ کې بسادانو ما کنا خواندانو ما کنا خواندانو ما کمه تعلیم کړو نو زنو کربو ما کمه تعلیم کړو نو زنو کربو ما یو محکمه کې چرتا زلوی افسر بو ما یو محکمه کې چرتا زلوی افسر بو ما داس بکور کې غزي دلې په پخانو ما کنه خواندانو ما داس بکور کې غزي دلې په پخانو ما کنه خواندانو ما پدې خيار زمانہ کې بسادانو ما کنه خواندانو ما کنه خواندانو ما